اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. د سوات کالجیټ سکولینګ سیستم د ریکورډ سوات د نوي لیکچر سره تاسو ته مخ په وړاندې باندې او نن زموږ لیکچر چې کوم دی نو په ماډرن پیریاډیک ټیبل باندې دی. د دې نه مخکې موږ د ساینټسټو په باره کې خبره وکړه او هر یو ساینټسټ چې کوم دی په دې باندې ورک کړی په دغې باندې کار روان و. اوس موږ وایو چې ماډرن پیریاډیک ټیبل موږ ته مطلب پوره شوی څنګه دی او ماډرن پیریاډیک ټیبل چې کوم دی جوړ شوی څنګه دی، په هغې کې ګروپس څونه دي، پیریډس پکې څونه دي، په دې باندې به خبره کوو. خو اول به مونږ خبره کوو په ګروپس باندې چې زموږ سره په ماډرن پیریاډیک ټیبل کې څونه ګروپس دي. نو تاسو ګورئ کوم چې زموږ سره د ټاپ نه باټم ته مونږ راځو داسې یعنی کوم چې زموږ سره کالمونه دي نو دا زموږ سره چې کوم دي دا زموږ سره ګروپس دي، د ګروپس ویلی کېږي. او زموږ سره ټوټل ګروپس چې کوم دي په ماډرن پیریاډیک ټیبل کې هغه 18 دي. او په ماډرن پیریاډیک ټیبل کې چې کوم دی نو زموږ سره په الیمنټ چې کوم دی دا ارینج شوي دي په انکریزینګ اټامیک نمبر باندې. مطلب که فرض کا تاسو وګورئ په ګروپ 1 کې چې کوم دی زموږ سره اولی الیمنټ چې کوم دی هغه هایډروجن دی، نو دا اټامیک نمبر چې کوم دی 1 دی. او دغه شان زموږ سره چې کوم دی ورپسې بیا زموږ سره هیلیم دی، د هغې زموږ سره 2 دی، بیا لیتیم دی زموږ سره 3 دی، بیریم دی زموږ سره 4 دی، بیا بوران دی زموږ سره 5 دی، دغه شان زموږ سره کاربن دی 6 دی، نایټروجن دی 7 دی، اکسیجن دی 8 دی. نو دغه شان زموږ سره په دې سیکوینس کې په انکریزینګ اټامیک نمبر باندې چې کوم دی نو زموږ سره الیمنټ چې کوم دي دا ارینج شوي دي په ماډرن پیریاډیک ټیبل کې. بل زموږ سره ګروپس هم سره ټوټل څونه دي موږ ووایو زموږ سره 18 ګروپس دي، دا دې موږ لیکلي دي زموږ سره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 او 18 دا زموږ سره ګروپس دي. بل زموږ سره دا تاسو لاندې ګورئ 18 ګروپس دي او ګروپ 1 2 13 14 15 16 17 او 18 دا زموږ سره چې کوم دی نو دې ته داسې 1 2 او بیا زموږ سره 13 14 15 16 17 او 18 دې ته مونږه سب ګروپ A ورته وایو. او بل زموږ سره دا پاتې شو د 3 نه واله د 12 پورې نو دا چې کوم دی ته مونږ وایو سب ګروپ B ورته وایو. بل زموږ سره مین خبر دا ده چې ګروپ زموږ سره شوکی سه ګورئ مونږ په انکریزینګ اټامیک نمبر باندې مونږ وایو چې الیمنټ ارینج شوي دي. مین خبر دا دی چې اټامیک نمبر وایي څه ته، اول اټامیک نمبر پیژندل پکار دي چې اټامیک نمبر څه ته وایي. نو اټامیک نمبر چې کوم دی دا زموږ سره څه شی دی، دا زموږ سره په اصل کې د یو ایټم پروټان نمبر چې کوم وي نو هغې ته مونږ وایو چې مطلب په یو ایټم کې څونه پروټان وي نو مونږ وایو دا زموږ سره د دې ایټم چې کوم دی دا څه دی اټامیک نمبر دی. او که فرض کړئ اټامیک ماس خبره کوو نو مونږ وایو زموږ سره په ایټم په نیوکلیس کې زموږ سره کم پروټان دي او نیوټران دی، دواړه چې کله ایډ شي نو مونږ وایو دا زموږ سره اټامیک ماس دی د دغې ایټم. نو دغه شان مونږ وایو چې د 3 نه واله او د 12 پورې چې کوم دي دا زموږ سره سب ګروپ B دي. بل زموږ سره ګروپس چې کوم دي دا په اصل کې مونږ ته ښایي څه مونږ ته دا په ګروپ چې کوم دی دا مونږ ته په لاست شیل کې چې کوم دی د الکترون تعداد ښایي. لکه څنګه تاسو ګورئ زموږ سره هایډروجن اټامیک نمبر چې کوم دی 1 دی نو د یو شیل دی یو الکترون دی پکې، ولې ګروپ څه دی ګروپ 1 دی نو دې ټولو به صحیح په لاست شیل کې به زموږ سره صحیح 1 الکترون وي. مثال په طور تاسو ګورئ لیتیم ته لیتیم اټامیک نمبر چې کوم دی 3 دی نو مونږ د پروټانو تعداد یې 3 دی نو آلریډي مونږ وایو ایټم چې کوم وي هغه نیوټرل وي نو په دې کې به د الکترون تعداد هم صحیح 3 وي. نو په اولي نمبر شیل کې زموږ سره چې کوم دی څو راله 2 الکترون راله او په لاست شیل کې چې کوم دی د دې سره راغی 1 الکترون. نو د ګروپ نمبر 1 خبر مطلب دا دی چې زموږ سره به د دې په لاست شیل کې 1 الکترون دی. ګروپ نمبر 2 مطلب دا دی چې دې په زموږ سره په لاست شیل کې زموږ سره څه 2 الکترون وي. اوس واپس راځو 13 نمبر ګروپ ته. 13 نمبر ګروپ ته چې موږ ګورو دې تاسو لاندې وړوکی خړ شانتي دی خو خیر زه به ووایم دا 3A دی، دې ته موږ 3A وایو، دې ته 4A وایو، دې ته 5A وایو، دې ته 6A وایو، دې ته 7A وایو او دې ته 8A وایو. د دې 3A مطلب دا چې زموږ سره په 13 نمبر ګروپ کې چې کوم دی د په لاست شیل کې به زموږ سره څو 3 الکترون وي، دا به 4 وي، دا به 5 وي، دا به 6 وي، دا به 7 وي او دا به 8 وي. د هیلیم نه علاوه هیلیم کې زموږ سره په لاست یو شیل دی په هغې 2 الکترون دي او دی څه دی سټیبل دی.
بل مونږ دې ته نوبل ګیسز هم وایو او دې ته زیرو ګروپ هم وایو. ولې چې زموږ سره دا کم 18 نمبر ګروپ چې کم دی دا نوبل ګیسز دي. نوبل ګیسز مطلب دا چې زموږ سره دا مطلب په خپل یو کمپاوند دی، مطلب دا په خپل سټیبل دی. د دې په لاست شیل کې مونږ وایو چې کله د یو ایټم په لاست شیل کې چې کم دی هغه 8 الکترون دي، نو مونږ وایو دا زموږ سره سره سټیبل دی. یا د چا کپرس کدا یو شیل نه سیوا شیل نو علی 8 الکترون، کپرس کا یو شیل چې په هغه کې څنګه چې هیلیم نو په دې کې زموږ سره 2 الکترون دي، موږ په اس کې راځي په اس سب انرژي لیول چې کوم دی په هغه کې راځي، نو زموږ سره سره سټیبل دی. نو د چا سره مطلب را یو ځای کیږي نه. نو اوس نیکسټ پیج ته ځو چې په نیکسټ پیج کې زموږ سره دا پیریډ خبره وکړو چې د پیریډ په باره کې زموږ سره څه دغه دي. ها زموږ سره نیکسټ پیج ته مونږ رالو. اوس تاسو ګورئ زموږ سره اول خو مونږ وایو زموږ سره 7 پیریډز دي. پیریډز زموږ سره کم دي په دې کې. زموږ سره ګوره هایدروجن او هیلیم داسې چې کله مونږ د رایټ نه لیفټ سایډ ته ځو نو دا پیریډ دي. داسې مونږ ځو هاریزنټلی چې مونږ کله موو کوو نو دغه زموږ سره څه دي دا پیریډ دي. مطلب زموږ سره هایدروجن او هیلیم دا 1 پیریډ 1 دی. لیتیم، بیریم، بوران، کاربن، نایتروجن، اکسیجن، نیان دغه شان دا زموږ سره پیریډ 2 دی. دغه شان زموږ سره 3 4 5 6 او 7 دا 7 زموږ سره پیریډ دي. او تاسو به لږ خیال کوئ کوم چې تاسو ته ښکاري دا 57 تقریبا زموږ سره د 57 نه به بیا زموږ سره څه چل کېږي لاندې به دا څه کېږي لینتینایډ چې کوم الیمنټ نو هغه به د دې ځای نه شروع کېږي. نو زموږ سره 57 دغه شان اټامیک نمبر ته تاسو ګورئ 57 زموږ سره په دې کې راغی. دغه شان دا زموږ سره د دې په دې پیریډ کې دی. او ورپسې چې کوم دی نو لاندې تاسو وګورئ زموږ سره 89 نو بیا به اکټینایډ راځي. اکټینایډ به څه کوم ځای پورې 103 دلته کې دا دی بیا 104 105 دا زموږ سره اټامیک نمبر دی. نو د اکټینایډ او لینتینایډ او اکټینایډ چې کوم دي دا سیریز چې کوم دي د دې دغه ځګونه دي. دا یې ځکه په دې ځای کې پیکس کولی نه شولې چې بیا به زموږ سره څه د سپیس مسله راتله، نو په دې وجه باندې زموږ سره داسې دي لاندې ورته شو کړي دي او ځګونه یې ورته خالي پرېښودي. بل زموږ سره مونږ وایو پیریډ مونږ ته څه ښایي په یو پیریډک ټیبل کې پیریډ مونږ ته څه ښایي نو مونږ وایو دا زموږ سره شیل ښایي په یو ایټم کې زموږ سره څونه شیل دي. تاسو ګورئ پیریډ نمبر 1 ته ګورئ هایدروجن او هیلیم د 1 اټامیک نمبر دی، د 2 دی، په دې کې 1 الکترون دی او په دې کې هم څو دي 2 الکترون دي. نو مونږ وایو په اولي نمبر شیل کې په اس کې چې کوم دی 2 الکترون راځي، نو زموږ سره چې کوم دی اس راغی صحیح نه. بل زموږ سره 1 پیریډ دی نو 1 شیل دی. دغه شان 2 پیریډ دی 2 نمبر پیریډ دی نو زموږ سره به څوی 2 الکترون سوري 2 شیلز به زموږ سره. لیتیم کې زموږ سره اټامیک نمبر 3 دی، په اول کې اولی شیل کې 2 رااله او په ورپسې شیل کې چې کوم دی 1 رااله نو شیلونه څو شو 2 شو. دغه شان په 4 نمبر پیریډ کې زموږ سره چې کوم دی دا به زموږ سره 4 شیل. په 5 نمبر پیریډ کې چې کوم دی دا به 5 شیلز دي د دې ایټمونو د دې ایلیمنټ. او دغه شان په 6 نمبر پیریډ کې به 6 شیلز او دغه شان په 7 نمبر کې چې کوم دی زموږ سره به 7 شیلز موجود دي. نو موږ ته پته ولګېده چې یو ګروپ چې کوم دی هغه زموږ سره څه کوي په لاست شیل کې د الکترون تعداد موږ ته ښایي، او بل زموږ سره چې کوم دی په پیریډ کې چې کوم دی نو هغه موږ ته څه ښایي شیلز موږ ته د ایټم په ایټم کې زموږ سره څونه شیلز دي هغه موږ ته ښایي. بیا ورپسې چې کوم دی نو زموږ سره دا کم تاسو چې ګورئ دا 1 او 2 کم ګروپ چې موږ ته ښکاري نو موږ وایو دا زموږ سره څه ایسي. دا زموږ سره دا اس بلاک دی ته ولې موږ وایو د دې لاست شیل چې کمی د هغې الکترون به په اس بلاک کې راځي. په اس بلاک کې موږ ویلي دي چې څو راځي 2 الکترون راځي. لکه څنګه که فرض که دا خبره ورسره اوس بیا کوو نو بیا به موږ الکترونیک کنفیګوریشن ته ځو نو هغه به بیا ډېر زیات اوږدېږي. ولې په اولي چپټر کې دا موږ ډسکس کړی دی چې زموږ سره اس ته وایي، پي زموږ سره څه شی دی، ډي زموږ سره څه دی او پي ډي اف زموږ سره څه دي. دا زموږ سب انرژي لیول دي څنګه چې نیل بوهر زموږ سره خبره کړې وه سب انرژي لیول هم خولي او سب انرژي لیول هم خولي او په هغې کې بیا د الکترانو کنفیګوریشن هم کړی. نو دغه شان مونږ بیا ورپسې چې کوم دی د 3 نه واله د 12 پورې دي چې کوم زموږ سره ګروپونه دي صحیح ده. نو دا به زموږ سره په ډي بلاک کې مطلب په ډي بلاک کې به د اخرې مطلب الکترون راځي مطلب اس پی ډي
دا به زموږ سره په ډي کې د اخري الکترون چې کوم دی راځي. دغه شان ورپسې چې کوم دی نو زموږ سره دا 13 نه والا او دا 18 پورې زموږ سره چې دا کوم ګروپس دي صحیح ده، نو دغه کې به زموږ سره د دې لاست شیل الکترون چې کوم دی هغه به زموږ سره په څه کې راځي، په پی کې راځي. او ورپسې چې کوم دی نو زموږ سره اکټیناید او لنتیناید چې کوم دی دا سیریز چې کوم دی نو دا به زموږ سره په اف بلاک کې راځي. نو دغه شان مونږ ته پته ورغی چې زموږ سره کپرس کا ګروپ مونږ یادو، نو په ګروپ کې مونږ د اخري شیل الکترون دغه به مونږ راکړي، او په کپا پیریډ کې یادو په پیریډ کې مونږ ته شیل ښایي، په یو اټم کې مونږ ته اخري مطلب مونږ ته شیل ښایي، نمبر اف شیلز مونږ ته ښایي. او دغه شان ورپسې د پیریډ خبره نور کوو، لږ په پیریډ باندې نور بحث کوو، بل پیج ته ځو. نوم سره چې دا کم لیتیم دی، بیریم دی، سوډیم دی، میګنیشیم دی، داسې به مونږ زولې د پیریډ خبر ده. د لیفټ نه رایټ سایډ ته به مونږ ځو، نو دې ته مونږ وایو دا زموږ سره شارټ پیریډ دی. ورپسې چې کوم دی نو کیلشیم روبیډیم دی، دا زموږ سره لانګ پیریډ دی. بیا دغه شان زموږ سره سیزیم دی، دا چې کوم دی نو دا ډېر زیات لانګ پیریډ دی ته مونږ وایو. او زموږ سره لاست ون چې کوم دی خو دا یاد ساتئ د سیزیم دا کم پیریډ چې کوم دی دا ویری لانګ پیریډ چې ورته وایم، په دې کې به زموږ سره دا لنتیناید سیریز چې کوم دا به ورسره زموږ سره ټچ شي. او ورپسې چې کوم دی نو زموږ سره 7 نمبر پیریډ چې کوم دی نو موږ وایو دې ته موږ څه وایو دا انکمپلیټ پیریډ دی. نو دغه شان دا زموږ سره د پیریډک ټیبل په حواله سره څه معلومات دي چې زموږ سره ماډرن پیریډک ټیبل چې کوم دی هغه زموږ سره جوړ شوی په انکریزینګ اټامیک نمبر باندې جوړ شوی. دغه شان زموږ سره په دې کې چې کوم دی زموږ سره 18 ګروپس صحیح ده، او 18 ګروپس کې د 1 2 13 14 15 16 17 دې ته موږ سب ګروپس ا وایو، او د 3 نه وال د 12 پورې چې کوم ګروپس دي دې ته موږ سب ګروپس بي وایو. ګروپس چې کوم دی دا موږ ته په لاست شیل کې د الکترون تعداد ښیي. لاست نمبر 18 چې کوم زموږ سره ګروپ دی هغې ته موږ 0 ګروپ هم وایو، نوبل ګیسز ورته هم وایو. بل دا د چا سره رایوځای کېږي نه، ولې دا په خپله سټیبل وي، دا په خپله یو کمپاونډ وي. مطلب موږ وایو که فرض کا یو ایلیمنټ رایوځای کېږي د بل ایلیمنټ سره، د دې لپاره رایوځای کېږي چې دی څه کړي سټیبل شي، په دې کې چې د الکترونو کم تعداد دي چې هغه پوره شي. نو موږ وایو په 18 نمبر کم ګروپ چې کوم دی دا 0 ګروپ، په دې کې د الکترون تعداد برابر دی، دا بل ایلیمنټ د ځان سره نشي رانیوی، د بل ایلیمنټ سره دا نه رایوځای کېږي. زموږ سره د ګروپ او په پیریډ کې موږ خبره وکړه چې زموږ سره 7 پیریډز دي، او پیریډز چې کوم دی دا موږ ته په یو اټم کې چې کوم دی شیلز ښایي، څونه شیلز دي. بل موږ وایو زموږ سره په دې کې اس بلاک هم دی، ډي بلاک زموږ سره دا 1 2 چې کوم زموږ سره ګروپس دي دا اس بلاک دی. دغه شان د 3 نه والا د 12 پورې دا زموږ سره ډي بلاک دی. مطلب ډي او اس بلاک مطلب دا چې دا د دو اخري الکترون چې کومي اخري الکترون نو هغه په اس کې راځي، او د 3 نه 12 پورې چې کوم دی د دې به اخري الکترون په ډي کې راځي. دغه شان په 13 نه والا 18 پورې کوم ګروپ چې دي د دې اخري الکترون چې کوم دی به په پی کې راځي، او اکټیناید او لنتیناید سیریز چې کوم دي د دې چې کوم الکترون دي نو هغه په اف بلاک کې راځي. نو آی هوپ چې تاسو به زما په لیکچر باندې پوه شوي او که فرض که څه مسله نو تاسو باقاعده کمنټس کولی شئ. زموږ ویډیو چې کوم دی هغه تاسو لایک کړئ، شیر کړئ، او که فرض که څه سټوډنټان نه وي نو زموږ چینل چې کوم دی هغه سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ضرور دباو کړئ. که فرض که زموږ څه نوي ویډیو راځي چې د هغې باقاعده نوټیفیکیشن تاسو ته کېږي. د نوي ویډیو یا د نوي لیکچر د پورې خپل خیال ساتئ. د الله په امان.